السلام علیکم قیامت با ولی نرازی دیر زیاد دا افسوس مقام دے دوستانو سوابی کی یو بدبخت تصویر پل پلار پا خپل لاسو باندی دیر زیاد پا بیدل دے سرا کتا دوستانو دغا بدبخت تصویر دا سی خلکت ولی اوکو خپل پلار پا سوجه باندی کتل کو طول معلومات دا سرا پا دی ویدیو کی شریکم معلوماتی ویدیو گانی دا پارا زمون چینل سبسکرائب کے در نشان مسخم خواه خی زمون خالی وانی معلوماتی ویدیو تا سو تا پاسانی سرا ملاوی گی دا ظلم انتخاب شوی دا دوستانو سوابی کی بدبخت تصویر خپل پلار په خپل لاس باندې ډیر زیات په بدل دې سره قتل کړو په سو وجه قتل کړو پلار یې زوی ته داسې کمې خبرې وکړې چې زوی یې په هغه خبرو ډېره زیاته غوسه ورغله او خپل پلار یې ډېر په بد مرګ باندې قتل کړو کوچلې مونږ وګورو پلار پلار وي دوستانو پلار به بچي ته د څه لپاره خبرې کوي د دې لپاره ورته خبرې کوي چې بچی سي د لار اختیار کړي خو دوستانو د نن سبا بچی دې حد ته رسېدلی دی چې د پلار خبرې په ځان باندې نشي زغملی او خپل پلار په خپلو لاسو باندې ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کوي لعنت ټي وي په داسې بچو باندې کم بچي چې په خپل پلارانو په خپل میندو باندې ظلمونه کوي کوچرې مونږ نن سوچ وکړو نن د ظلم انتخاب شوی ده خو دغه لعنتي بچي داسې خلکت کړی دی چې خپل بوډا پلار یې په خپلو لاسو باندې ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړی دی او خودلی دا چې خلک پلانونه سره مینه نه کوي خو دوستانو دغه یو بچی په وجه باندې ډیر زیات بچو ته نن سزا میلو شولا ډیر زیات بچو سترګې خته شولې په څه وجه باندې خته شولې چې پښتانه د هټ دولت لل چې پښتانه نن سبا د خپل پلانونه کټونه کوي او هغه خسر عام کوي دوستانو پولیسو ته پکا دي مونږ د سبا به پولیسو ته دا التجا کوو چې دغه ظالم زوی دې گرفتار کړي او په هغه شرط ورته پانسی ورکړي ځکه چې دغه بدبخته ظالم زوی د ظلم انتخاب کړی دا خپل بوډا پلار ډېر زیات په بد مرګ باندې قتل کړی دی الله دې دغه بچی ته په خپله توګه باندې سزا میلو کړي الله دې دغه پلار ته دغه اجر میلو کړي کوم پلار چې دغه بچی دې په بد مرګ باندې قتل کړی دی د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان وسخه مخه وخی چې زموږ خالي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي والسلام.